derhal ekibini topla ve timin başına geç. Ülkemizin üstüne oynanan bu kirli oyunu boz ve bu oyunu oynayanların başına geçir. خلق له ديزاين نظر وواسه امر برزاي کي زر کوي خوار شي زر کوي زر کوي زر کوي زر کوي منډا کوي زر کوي چالي را بيړه وکړه زر کوي نشتا قومندان صاحب نشتا د دې به شر په ځان کې بام نشتا څنګه نشا جليلا څو ثانيه ورسره چاودا نه کوي نشتا قومندان صاحب نشتا تاسو څه کوي سردار د دې سړی په ځان کې باندې قومندان صاحب تاسو هم زر لار شئ زه هیڅ ځای ته نه ځم هغه غاز لرونکی بم پیدا کړئ کنه نو ټول کلیوال بم لشي جلیلا زر کوي زماره یې بیړه وکړه او ملاته قومندان صاحب نشته بم که دا به شراب بم نوی خوړلې خیر دی کې نبی نو بم مام نشته دوی دلته څه کوي داسې نشي کېدای دا واخله جلیلا قومندان صاحب تاسې څه کوئ جلیلا د دې په خېټه کې بام دی د عملیاتو په وسیله یې ځای پر ځای کړی قومندان صاحب شل ثانیې وخت پاتې مشا دلته نږدې ساشته د دې کورونو شاته شته جلیلا دا زر ساکې غورځه سمره قومندان صاحب زر بیل راوړی پلاستیک راوړی زرکو قومندان صاحب زرکو زرکو اسکارو زر کوي زر کوي بیړه وکي زر کوي زر کوي زر کوي زر کوي خلاص پاتې نشي هیڅ ځای خلاص پاتې نشي شاو خواته خبرې واچوي زر کوي بیړه وکي زر کوي زبریانو زر کوي زر کوي لکه بیړه وکي زر کوي زر کوي بیړه وکي زر کوي اوس نظر شاته وګرځي زر کوي جلیلا چاودنه یې وکړه قومندان صاحب سخت حالت و خدای په خیر تیر که گز روزی قومندان صاحب ودارگا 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 پام کاوا از مرای لها غزان لرشا لرشا چین گزال دا سټاوله زړه ورځوانو خدایا دا سټاوله وا قربانی با دا سټاوله ایمان دی
دلته نوره خاوره هم واچوئ چې ښه بند شي. امرم پر ځای کېږي قومندان صاحب. زه نه غواړم چې مړ شم خدایا، له دې کار نه نشم ژغورېدلی. زه نه غواړم چې مړ شم. خدایا ته راسره مرسته وکړه. زر کوی ملګرو راځئ. څنګه راته را ګورې؟ د بل چا فکر دې کړی؟ زر کوی مخکې شئ. ما لټوي. آغا ریموت لزانه سر و تخته و دا سمانا لری چو و تخته دا تا سب پدرت خوده کم اقلاس نورا دو اسکر ور پسی رغل القماندانا آغا احمق مو تخته دا زی هر زی کلا توم نشتا خدای دی و وحی لکه چه احمق نونی و ها نا قماندانا وی لطا و خو پیدای نکه ما تغ وقش حال تا چه کم سر تیره دی اگوی وخلا آغا احمق زر پیدا که دی آغا پخیده که چه کم بم دی آغا تا چاو دنور که رزیلا آغا بلاوی به حال تا رسیده لیوی آغا رزیلان بیرا پیدا شوال کلی کسی حالات دی زیا جمال قماندان زیم نازا نازه لکه دی پریک از وقت نلارم چلا تاثر وز خبری بکم رکشنو قماندان یو مهم خبر در کم دی کلی دی حالات پاره خبرم اوگ دوا موضوع هر سچی بی زررات ووای زررات ووای زر کفا ایزو او حقا ماشون پسی گردیدم آخری کلی تر ورسیدم دلتا دی رگنه گونه دا سرکم زیا چیزا پو هیگم دلتا دی سنگوریانو پا قماندان زان مارگه برید کی دا خو ما خای بنی ول شوا جګړه نو دلګې مشر هغه ځان مرګایل مینځه ویړو جنرال ژوند دای خبر وسا خدای دې ووهي خدای دې ووهي هغه ما ته خر دې زړه ناروغي پیدا کوي ما خپل کار ته نه پرېږدې خپل کار ته نه پرېږدې رازیل جمالا هغه پیسې باید ما ته راکې کنه نو تبا کوم دې تبا کوم دې خدای دې جناتور ته پنسی کی جګړه نه خپل ځان یې د بی ګنا انسانانو د ژغورل لپاره قربان کړ خدای دې ترې راضی شي قومندان صاحب کوم وګلار شو ولا کې د لارون کوم کمانډ نه یو کا سو تخته ده مونږ باید هغه پیدا کړو هغه څوک نه پوهیږم قومندان صاحب هغه ځای نه یو ناڅاپه منډه وکړه هلته هسې نم ډېره ګڼه ګوڼه ده لاریون ماریون له دې ځای نه څنګه ووځم ما ویني زه باید تسلیم شم هو که نه نه مړ کېږم زه غواړم چې تسلیم شم څه خبره ده ته په موږ ملنډې وهې ها زه غواړم چې تسلیم شم هیله کوم لرې شه ملګرو دلته وګورئ موږ پولیس نه غواړو زه نه غواړم چې مړ شم زه غواړم چې تسلیم شم نه غواړم چې مړ شم د هماغه کس نه چې اسکرو لټوم هی
لك صبر وكا غورا دير ما شور بشي تختي منداكاي صبر وكا و تختي دو بشراف اوف لاړه زبر نو ستوري ولا تسوايا اوز بس وشي اخدای ترا شاین سرم رسا وکا یوسفا مقبرتا والسوالی تراغ دو سواش والسمو وکڑل استال خور سرم خبری وکڑی خانو پا حقیقت پوشوی کنا پوشو ما خود در تویلی وکنا چیز داتا دروغ نو فایم صبر آرام اوسا بخن اغوارم خموک باید پلاته نکڑی وای خورتا غوکشا تا تاریختی اویلی وو یعنی تا واده نده کڑی آغا خیزه چه پخپلا کتاب چا کسی لیکلی وو آغا خیلی خبری وی تا بیگونه ای زرختون که در تا پتا مایم سامده خپلا سزابه و گوری من منی مویلی چیزی خوریم آغا هیز کل حال نشی ویلی ما سره به کار نه درلود افسوس دی وی لرختون نه نشی وتلی همدلته به مردار شي ما باید ته پسر ویشتلی وای بې ځایه هڅه کوي بریدمنه له دې ښیښو نه ګولۍ نه تیریږي صبر شاهینه داسې مه کوه ښه دا زمانه د چلو ول زمانه د دوهم بریدمنه زه ژوندی پاتې کیږم ته مړ کیږې ستا کار نور پای ته رسیږي هسې نه هم څوک ستا په خبرو باور نه کوي و دریگا ما تک تا همه قدل تراشا بیڑو که آقا ونی سای چیتا دست تیزی منده وقتی تختی؟ اومی بخی خوری، زدلتا بلد نیم که مختی دست پر کرایوی کارا دا چلارا نشیل دلائی مختی لوز که چلار تا و گوری آه، دادی تروتی نیم حقا تایی گرانا نازاولیا چاچی را کسولی زر تر زر دیخ پلو نگریم نتیز و کنو تا خبر ورکی ستوری والا دا سڑای لٹا وان از باز ستوری والا تا خبر وار کم هی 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 ودره گا چیر تا زی زما کمرا دی ما تکڑا زوز پچی شی انزرو نواخلم زر کوای ها غزر پیدا کوای خیر دی خوری تو غلطی که می دی کمرا ما تکڑا ما تا او گورا تا دیر بر خطا و نکمان غن نکاری تا لکم چا نتختی زغوارم چی از کارو تا تسلیم شم خونه پوهگم چی سوکم که زن خکارکم نو آقوی ما نیسی بیخیزم که سرم خشوی ها زدی از کارو استخبار چیم زرکو لما سر راشم دمر شوی اسکر لپاره خفه شوم خدای دې وبخي که دا شو چې ډېر کسان مړه شوي وای
ستا د برکت نور چا ته زیان ونه رسېده. نه زه فکر نه کوم چې ته پرته له کوم مقصد نه داسې نیک کارونه وکړې. موږ چې کومو معلوماتو ته اړتیا درلوده تا سمدلاسه موږ ته راکړل. په دې کار کې کومه خبره شته خو خدای دې خیر کړي. فکر مه کوئ، تاسو نه پیسې نه غواړم. انسان باید په زړه کې رحم ولري. همداسې نه ده سرداره؟ هو همداسې ده قمندان صاحب. زه خو وایم چې موږ باید د دې په خبره ونه غولېږو. آخر دا نازا ده. دا معلومه نه ده چې نازا څه موخه لري او څه غواړي. اندېښنه مه کوه ډلګۍ مشره، کله مې چې څه غوښتل تا ته خبر درکوم. بله زم سوری والا، له اخباراتو نه هاوین. د څه شي اخباراتو نه هاوین؟ احمق هاوین. سوری والا نو پوښه کنه، یو مهم خبر درکوم. تلویزیون کې چې دغه کس انځور وښوده، هغه زما څنګ کې ناست دی، غواړي چې تسلیم شي. سمه ده هاوین، وروسته به خبرې کوو. زه اوس کار لرم، پوه شوې؟ هاوین وا دې کار ته وګوره، هغه ما باور نه کوي. ته څه کوې هاوین خورې؟ صبر وکړه، ته مې هم اسه مه خرابوه. هسې نه سلامه زما کمره ماته شوه. اوس نه ګورم چې څنګه باور نه کوي. باز دی هاوین، باز دی. داسې نشي کېدای. قمندان صاحب، دا کس خو موږ له منځه ویوړ. خو هغه کس زر کوئ مخکې شئ. د درملو له امله فکر مې وکړ چې بیلابیل کسان دي، هغوی غبرګون کې ول. یعنې څه قمندان صاحب، بل کس هم شته چې خېټه کې بم ځای پر ځای کړی؟ د لاریون له مانځه چې کوم کس وتښتېده، د هغه خېټه کې هم بم دی. هاوین څه خبره ده؟ اوس دې باور وکړه. اوس نو بې ځایه خبرې کول پرېږده، ته چېرته یې څه روایه؟ پوله کې چېرته چې لرونکی ونکې ول، هغه ځای ته نږدې یو کلي کې یو. سمه ده، موږ راځو. دا څه دي؟ دومره زر خو مه غوسه کېږه سوری والا. ما هو قمندانه دې خواته نشته. دې خواته هم نه وه. نه، ما هو قمندانه ټول ځایونه ولا ټول قمندان صاحب هم دې ځایونو کې چېرته ځان پټ کړی. سترګې مو څلورو خواو ته خلاصې کړئ. هغه احمق پیدا کړي ټول کورونه ټول ځایونه وګورئ. فورا شئ. دلته راشه، دلته راشه، دلته دی. یو کسونه لیده چې راغلی وي؟ رښتیا ووایا که نه هډوکې د ماتوم. درځه کاکا، غوجلې ته دننه شل وروره. آفرین، هغه غوجله چیرته ده؟ هلته ده، د دې کور شاته وروره. آفرین. شاهین مې دلته راوسته او مې غوښتل چې آرام وکړي. هغه کوټه یې ګډوډه کړې وه، خدمتګارانو سره هم جنګ کړی و. نه کانوشتون کیا دا تاسه کړې زماریا دې حالته دې وګوره. نه کانوشتون کیا، یعنی هغه ښه خبر نشته. پوهېږي پوهېږي، ما ورته وویل. نوشتون کیا دا تازان سر سکڑی نیها اتوانا دی حال اتوانا سیده بای موسیقی
نخانوشتون کیا اشاخی نا گرانا ویا کنا ماتای ویا چه ماتای وانا ویا نو چاہتا بای ویا زرکوانور حال ویا زرکو حال ویا داکتارا مرستاوکا داکتارا دار زیر پاپارلا پس داوان ماتا پچکاری کوی لاس می آن لاس می ہم نشان خوازه ولی خیر دی مالا دی زهنه و باسه ماتو گورا داکار هم دلتا ختمیگی نورو بازدائی از اسم نماشر سر خبری کوام شاهین دی رختون نا که شاهین مولو رختون نا وویستا سم دل حسنی ولکیگی که دلتا نور حسم نوی دینا رو غی پپر مالا سزانا با وش غورل شی هیر نکی اصلی تا ویلیو کلا چیز مادی میرمان خبر دروغو خطنو سم دل حسوا دکوو ده خیر پا کار که باید زندو نکو رو سبی خبری که یوسفا بزده ده پلو شخصی موضوعات پاره بزده که خبری وکی ریختی هوایی بزده اللو دی زیره لرشی زرکو از مره یا داکتارا ماشا سامادا موږ بیرته ولسوالۍ ته راغلو په روغتون کې یو داکتارا د شاهین حالت څنګه دی ماشا یعنې زه دا وایم چې حالت یې ښه نه دی هغه د هغې مړې شوې ښځې خبره دروغ وخطا یعنې همداسې ویل کېږي قمندان صاحب شاهین هلته نور نشي اوسېدلی داکتارا موږ د شاهین په اړه فکر کوه پوله کې چې لاریون دی هلته نږدې او کلی دی تا وسله هلته راشئ ستونزه پیدا شوې امن هم پر ځای کېږي ماشا په شاهین څه شوي دي په سخت مصیبت کې اخته شوی اوګوره اوګوره ماته اوګوره اوګوره اتو تر اوسه ما سم نه پېژنې همداسې ده که نه زه درته یو څه وایم ګوره که د دې نښانوشتون کې او تربیختو ته زیان ورسېده نو زه تا ټوټه ټوټه کوم واژنم دی قسم خورم چې واژنم دی پوه شوې دا د شاهین د ښه کېدلو لپاره دي د دې فضا چې له مانه مننه وکړې خپل کار ته دې وګوره سما ده زما داسې راهیرانه کې سما ده ښه وګوره موږ بیرته راځو زمانه یا ازار کوا چه سو اصلی لما سر بیا اړیکه ونیسه ته ښه یې که نه خیم خیم ته هم له دې کوټې نه ووځه زه غواړم له شاهین سره خبرې وکړم شاهین په داسې حالت کې نه ده چې خبرې وکړي خوراکی شاهین څه ډول حالت ته ورسېده زرکا وگرانی زرکا وانا ادا سے کم کارشتا چیزی وکم ساردارا تا چیرتا لاری و داری گنازا زان مرس وکبا په دې ډول ته موږ سره ډېر مرسته کولی شي سمه ده جلیله هغوی په تمه دي چې د لارون کوونکو شمېر درې زرو ته ورسېږي هغه به هم که کیمیاوي ګاز دی مخکې له پیښې موږ باید هغه ونیسو همرا پر ځای کې قمندان صاحب هغوی تر اوسه نه دي راغلي خورې راځي جیوانه لږ صبر وکړه ماهو جیوان دلته دی آفرین موږ یې پیدا کړو مخکې شه
زرقا مخشا مدكا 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 زرقا ودريكا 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 غلش جلوی کننو ولم دی مغوصا کیگا سامدا زد تسلیمیگم شاتا و گرزی بخیرتا کمی بام دی چاو دنوار کوم تسکوی زهم دلتم بکیگم شاتا لارجی کننو چاو دنوار کوم دارکا واخلا گاز لارون کی بامتا چودانا ورکے وار بائی کی خود لارون کو ان کو پا مائنس کی کم اقلا ہو گوی پا وقت دلتا نشیر رای سی دلائی باما زرمگی اللہ سزی ہی کار بیا تاتا پت شو ہاوی تالا زان سارت سے خبری کوی جلائی ہی ترورا ہم دا سی لزا سرمی او چوائل و تک تا جیوانا تو چکوی کم اقلا و تختا جلاش آقا راولا خوشی کئی واجنم ده جلوی تو چیرت ای سوری والا زرکاو مخکشا خوشی کئی مخکشا مرشا خیرات دایست خبره با لما سر راشای تا سمو چورتا بیایی ها؟ دلاریون زنگ تا بام باید حال تا جودانه وکی والا چیز زنگ و هم طول از که دلتا را غوارم ها غلشه کنی سر دو پلیکه وم ولی پلیکه وی ها؟ از خود تشیرگه نیم مخیشا غلشه جلوی کم اقلی مخیشا هاوین تکلی کلی رامی سر چمرا آرام آوی دی سوری والا شادی ولنی والا چیتر او راسی دی اوز بدل تا پا مفتا کم راشم تا چیر دی سوری والا قمان آسا ہے جالیلا هاوین یہ ہم نی ولی دا دلارون کون قمان سای بی بام تھالتا چاو دانا بار کبی جلیلا زرکا با تا داسه لارشا دکترا حسله دشال خوانه لارشای حالا بنده ویه پام کبای کنه خطره منسا شوا زمرای موخم زمرگه برید کون که دی بساریه با ولی که هاگ گازدارون که بام چودانا وکڑا نو ده کلی طول خلق با مده شی پوش بای خدای دیل مکسرم راست بکی زرکا وی بسم الله خبر ادا او دریگا رازیلا او دریگا لاسونا مو پورتا کئی تسلیم شای آفرین سوری والا شاتا لاشای کننو بمتا چودانا ورکوم خوشی میکی جلیلا ریموت بسر ادای مو خبر دلاشوا پوشون قماندان سای رزیلانو در توایم شاعت الان شای کننو بابده چودانه ورکوم شاعت الان شای قمانان صاحب موقع سامنخ کری ستوری والا باب نده پجان که ده مگوش غورا غلشا غلشا پلاسو نا پورده گئی کانانو ولمام شاتاو گرزه کانانو بام چودانه کبی او رو را خیرده موش غوره خیرده موش غوره ستوری والا بام چودانه کبی شل سانه پا دیدی
شاته لاړ شئ کنه نو زړه نه سوځو جلیلا شاته ګرځو قماندان صاحب یو داس اجازه راکړئ بس یواځې یو داس جلیلا واسطه ده ښه تاکا شاته لاړ شئ زر کوئی مخشی مخشی دکتر اصله د کومه پیښه نه مخکې د هغوی مخبرې ونیسو که فرصت مو پیدا کړئ او یو لمانځه یوسئ امرشان نیک نامه کوتا کار ماته پرېږده اسطه چې اړتیاوې ترسره کېږي امرم په ځای کېږي قمندان صاحب جلیلا موږ لاریون ته ځو چا سمه ده قمندان صاحب چې په کلی کې یو کیمیاوي ګاز لرونکي بم تا چاودنه ورکړي چې د امنیتي ځواکونو لخوا یې مخه ونیول شوه جلیلا هغوی پوهېږي چې د لاریون منځ کې بم تا چاودنه نشي ورکولی نو هغه بم ته دلته چاودنه ورکوي قماندان صاحب پتا نه کېږي چې هغوی راشي دوی قهوه خانې ته بوځئ د ګڼې ګوڼې منځ ته یې بوځئ تر څو عسکر را رسېږي بم ته چاودنه ورکړو نور کسان چېرته دي که ته بټنې ته فشار ورکړې نو د چاودنې له امله موږ ټول مړه کېږو تاسې هم مړه کېږئ هیڅوک ژوندي نه پاتې کېږي غلی شه دوی قهوه خانې ته بوځئ خوشکی خوشکی را روانې قمندان صاحب خوشکی خوشکی سوری والا ریموت هغه سړی سره دی جلیلا منډه کړه او ودرېږه کنه نو مغزه دې شیندو پروت وکا ونه خوځېږه ودرېږه زر پروت وکا شاته لاړ شئ کنه نو چاودنه ورکوم شاته لاړ شئ وړاندې مه راځئ آرام اوسه کم عقله ریموټ سره کار مه لره مه را وړاندې کېږئ ریموټ وغورځوه مه را وړاندې کېږئ شاته لاړ شئ لری لا شوی شاته لا شوی له هغه زنه لری شا کزه لری شا اوای نازا افرین شو ګور چې داسه نو بربریا لای شوی نه دی به شراب بریا لای شوی پنځه دشتانی وخت پاتې بخی خ وخت را ورس د سوري والا ته ډیر تکړه یې قماندان صاحب زه تسلیم یم زما په ځان کې بام دی په هغه ګم ګرانا ورور می هغه کی می بام ته چاودنه ورکړه چاودنه یې ورنه شو کړه خو هغه مړ شو قماندان صاحب قماندان صاحب هغه به شرف مخکله دنه چې مرشي بټانه ته فشار ورک پنځه ویشت ثانیې وخت پاتې جلیلا دلته ګڼه ګڼه ډیره ده
زر کوا چالی لمخ کشا امرا برزای کی قماندان سر مخ کشا مخ کشا زر کوا زنده غوارم چی مرشم ما وش غوری اومش غوری قماندان سر پین زلستانی وقت پاته خیر دی قماندانا ما سرم راسته وکی انده غصه چه دانو تا بالی کمی امی بامزان بوری ترالای رو رازه ترکمانیم زی مجبور کرایوام مکتای گواک وکا کدا کار مگوانه کنو مکستاسی مور پلار او طولا کورنه ایمو واجنو خیر دی ما دلتا مپریک دی ده تسلیمه ده ده دیر خسره دی سوری والا خیر دی ده وش غورا سواب لری غلیشه جلی ده خبری وست پریده قماندان صاحب لانسانی وقت پاته قماندان صاحب خیر مامل که دلتا مپریک دی زغوارم چی جواند وکم توش غورل که گه خودیر دارد باوینه پوش بی دکتر چرا در سر اشا اشتا ماشا زر کبا دا مالیات زای خلاص که بام راو باسا زر کبا اصلی یو لرکه پیدا که بام راو باسا بیڑا بکا زر کبا دیمه اون شیدار مال مونه دیور کردی اخوله بخلاصا کده ونیسا زر کبا زر کبا زر کبا زر کبا زر کبا دکتر بیڑا بکا ماشا واخلا قماندان صاحب پنځه ساني واخ پاته جلیلا کوم لاين پرې کوم قماندان صاحب له مانا پوښتنه مکه وای زر کوې قماندان صاحب جلیلا ورختای مکه وا سما ده زر کوې سردار نور نو یو لاين پرې کا ایا اوسه واګای جلیلا خاورا قماندان صاحب شاته لاړ شي برزن قربان اون سوری والا داسه دور جلی دا یعنی کراچی مقصد می داسه نو زدیر خوشحالا شم دی دیل پارا آقا امشا دا کام اقل مر که گه زر باید روخ تونده ورسا و زر کوای زر کوای بیڑا وکای زر کوای زر کوای زر کوای مخشای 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 نازا تسق واره پور د ډیری کی دلګای مشرا کله چې وخت راغی بیا بدر ته وایم چې څنګه یې پورا کړې اورو رزدا کوټه فاکو پرته له ډاکټر نبل څو اجازه نه لري خپل ډاکټر راته وویل ڈاکٹر چه ویلی دینو ساما دا جونده ایوسی تا هم جونده ایوسی ویخشا دیزلی از سوکم سنگم را سوکم تا باید ما تا وصله پیدا کی ها غرزل تا سر نلانده نیوانه ی نر با هم مصیبت گخته شی دیزلی زدل تخبه سر خورم دلتا لیوانه کیگم دجلی مخکل دینا چیز لیوانه شما هاگر از باید بواشنا شاهی میدان شما کولای دو ببیا هیس کرا تا دلتا پرین ندی هاگی دروغ ویلی خوری ندا هاگی میرمانه دا میرمانه دا میرمانه میرمانه دا هاگا خبلا پا دی اقرارو کچی میرمانه دا دجلی دلتا چه خبره دا کورتا پاکاوی خاگلی داکترا تسو کی؟ آقا زو مادر تا نو ویلی چی دی کوٹی تا رانشی؟
ته دلته څه کوې ها څه کوې هغه ونیسا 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 آرام اوسا سمه آرام اوسا سمه چې درته ویل هغه هېر نه کړې آرام اوسا سمه ده سمه ده سمه ده ښکاره ده چې دا راځي له هر څه خرابه وي سترګې د خلاصې کړه چې خبرې وکړو زمریا تاسې زما ژوند وژغوره زه ستاسې احسانمند یم خدای دې له تاسې نه راضي شي تا خو یو ترکمنې ګرانه افسوس زه وي په تا تا ولې له هغه رذلانو سره لاس یو که تا له موږ نه نشې ژغورېدلی جیوانه تا ورور دې زموږ هېواد کې د ګډوډۍ رامنځته کولو او خلکو وژلو لپاره راغلی وی د دې کار سزا باید وګورئ زموږ په کلي او زموږ کلي ته نږدې په ټولو کلیو باندې برید کوي قمندان صاحب سلګونه ترکمنان مړه شول غواړي چې موږ له منځه ویسي مور مې پلار مې د خپل د کلي د ژغورلو لپاره مې د هر څه ومنل وای وای د ډېر افسوس خبره ده هاوین د باندې وځه جلای هاوین شپانه څه خبره ده جلای زما خوله کې یوه ستونزه ده ډاکټره د څه شي ستونزه نه بندېږي ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه ډاکټر وروره څه خبره ده قرارګه کې راته وویل چې تاسو دلته یې ښه به موږ د عملیاتو لپاره تللی وو دا خبره پرېږده څه شوې دی په شاهین کومه بده پېښه شوې ده جلای هغه رزل شهید دې اقرار کړه چې هغه ښځې خور نه ده مېرمنې ده هغې ښځې موږ ته دروغ وویل دجلې موږ ټول غواړو چې شاهین وژغورل شي خو په دا ډول دروغو سره نه شاهین بې ګناه دی هغه دا ډول دروغو ته اړتیا نه لري ته د هغه رزل یوسف په خبرو باور کوې د خپل دسکرې له ملګري سره خیانت کوې اصلي ما ته وګوره پخوانۍ ترهګرې له غره نه راغلې ته اوس ما ته خبرې ښیې سامه ده خبره مه اوږدوئ زه هم له غره نه راغلی یم زه هم پخوانۍ ترهګر یم نښانو شتونکی په ما هم ګران دی خو ګوره دا اصلا د هغه پخوانۍ کوژده نه ده یعنې دې خبرې ته لږ پام کوه په هغې دومره فشار مه راوړه سمه ده ډاکټر وروره زه تا ژغورم شاهینه اصلي هاوین غلی شه کنه نه خپله غوسه به بته سړه کړم ډېرې غلی شوم باید ما تو وصله پیدا کی هغه دروغ ویلی چی خوری ده هغه میرمنه ده میرمنه ده دا چی سردار رو دور بخته نشه که ولی چی سپخته نوکی نوزو تالا هغه رزیر یوسف نشه غرم شاهینه تاسې زموږ له سیمې نه یې خبر موږ په دوزخ کې ژوند کوو سازمان زموږ سیمه نیولې ده هره ورځ هلته خلک وژني دا د جمال کارونه دي چې تاسې دلته لیږلی یئ
یو بل کس هم ورسره شته ایرانی دی یو ډیر ظالم سړی دی کله چې زه او ورور مې د روجاوا کم ته بیولو قمندان صاحب په خپل تلیفون مې ځینې پټ ځایونه فلمبرداري کړل تاسې زما ژوند وژغوره قمندان صاحب زه غواړم چې تاسې په هر څه پوه شئ هغوی د ترکیې لپاره ډیر خراب پلانونه لري تلیفون دې چیرته دی میموري کارت یې زما د کورتۍ په استر کې دی قمندان صاحب سوریا که چکم کورنۍ جګړه روانه ده هغه به د ترکیې په دولت فشار راوړي دلته چې کوم سازمانونه قانوني فعالیتونه لري هغوی سره یوازې د وسلو مرسته بسنه نه کوي دوی ته باید عسکر او سایمان سبان هم راولېږل شي تر څو سازمان ښه رهبري شي او نور هم پرمختګ وکړي دا ویډیو ودروه امرم پر ځای کېږي خپله چې کوم کارونه کوي نړیوالو ته داسې ښایي چې موږ کړي وي د رازیلانو مشره خاینه بې شرفه زمونږ نه غوښتل کېږي چې موږ باید خپلو فعالیتونو ته په ترکیه کې دوام ورکړو سمه ده ته غواړې چې څه وکړې پوله کې چې کوم نښان ویشتونکي دي هغوی دې د ترکانو په کلي بریدونه وکړي ترکیه کې باید ګډوډي جوړه شي قاچاقباران باید د ترکیې له عسکرو سره په نښته واچوو په کومو کلي کو چې ترکمنان اوسېږي په هغو کلي باید ډېر بریدونه وشي ارامه ژوند کولو ته باید پاتې نه شي سیمه باید له ترکمنانو نه پاکه شي مشر سره اړیکه ونیسئ امرم پر ځای کېږي زه دا وپېژندلم د خاوند لپاره دې راغلي وو زما خاوند نشته کور ته څنګه دننه شوې څه غواړې رښتیا څه خبره ده کماله ستاسې کور ته یو کس دننه شو یوه جلۍ ده ډنګره جلۍ ده دا نجلۍ په ارامانه کېني ووایه چې زه څه وکړم برید پرې وکړه کماله سمه ده څو ځلې مې تا ته وویل چې په ارامه کېنه څو ځلې مې درته وویل از کار نمخه باید دا کار خلاص کنم ویڈیو گانی متاسطه در ولی گلی قماندان سید چوک چه غواری زمون که واد که گرد وڈی جوڑا کی نوری سایل نشوکا ولائی ستاسی امر تا پا تامایم سنگوریان هر دنده پا باری علی توب تر سرکوی قماندان سید امرم پرزا کیگی سردارا لسون گوریانو سارا لپولی نتیر شد روژا واسی میتلار شد امرم پرزا که خماندان ساید استاسی دنده دادا کما دالا چه ده ترکمنانو پا کلیو برید که وی حقا پا داگا کئی او ده ترکمنانو حالت باید نالای والو تا وخایی او پا اڑای باید ثبوتون لازتا راولی امرم پرزا که خماندان ساید نن لک پاتو چه زرمه شوی وای خو حقا سوری والا یونو چه پرا پیدا شو حقا پتر اگر رو سخت بریدو که ماشو ما تاو نیلی ده پنج پور سحنه و سوری والا هر جاکی پورانو مری اخلی خود ده خبره دیسه مگمنز کی وی چی دی سوری والا دی مینه احساس سفر ده از ترگی حملک تا خرابی دی زمان پالت نشی پوهی دلائی زمان حالت نمینی هاوین تلا چه سر خبری که بی سوری والا دا از مارای زوی می ماتا را که از مارای
گرانا نازا ولیا زما زوی خپل پلار پسې خفه شوی وای وراره دادا زما زما رای زوی زلال خوری آی ماشاءالله دادا زینب یادگار دی گرانا زما په وراره باندې نومی خیری نه زلال خوری او واخمو ندای پیدا کردائی پاسل که ما دی زینی نمونو پاڑا فکر کردائی زما فکر که هم زینی نمونشتا داسه چی دانو زما فکر که هم سنو مونشتا هاوین مانا نا چه زما لزوی ندی ساتا نا وکڑا نور نو زما لزوی نا زلال خور ساتا نا کبی خو ما چی کری دینو تاسه دکلی هغا پیکه خی هغا ستوری والا جلیل ورورا ما دیم رسی لپارا خو خیر دی داسه مکاوی مالی دی زینه کلی تا ملی گئی ساملا گوره زی نور هیچی که کار نلرم سوری والا گوره ان خلومی هم نوره نخلاسم زینه غویب چی کلی تا لرشم هاوین لگ سابرو که جلی لگ آراما اوسا ساملا چه پوهاشوام پا چه پوهاشوه پا دی پوهاشوه چه تلو منگ سر سوریه تازی ها؟ پا دی پوهاشوام سوری والا چه تا سوما سال لرشی کلی تا سوریه خیلی؟ یعنی چیزه؟ لطا سرزم؟ رشتیاوه ای؟ تو بشک سوری والا دجلی، دجلی زنگ و حالای مالای، دجلی گورا دا خبره دیره مهمه دا زوازه تلفون غاک پورتا کهوم چه چولی باوری؟ دی خزی پا هر سی قرب کل حولی دی یوسف خور نده ده باقتی نیکا میرمانه ده ده خود راشا سا خبره بایا خوشکا سا خبره ده خوشکا در تمام خوشمگه خوشکه تخیی داده همه کرده داده یوسف کرده همه میوشتی سامده سامده دجنه سابرو که دکتر ارورا یوسف کسان دلتر علی گلی ول از مگ دو جلو حسی وکڑا انتو کسان ول داسی سنگ که دلشی سامده دجنه سامده تا هم آتارا موسا سامده پتا مرشا آقا مرشا گورا پا یوسف که گمه خبرشتا قماندان سایب امر وکړه چې سمدلاسه حل ته لاړ شو هو مشره ما کله دنه چې سوریې ته لاړ شو باید نکان ورسره کنه روغتون نه وباسو دجله مونږ راځو ته لارې لاړ نه شې پام کوی پوه شوې زر کوی چې زو وای په ما ګرانه نازه ولیا سمده نور رو مجرده انداده تا حمله غرزی نوش غرول شوی آقا سمم شانه پریکدی من پیدا کمی واشنیمو مرده ریگا بسیم گوریانه پوشون که آقا غرزی سر تا تیلیسه میشه ویلندیخ نمکه و آقا راقای یوسف راقای سبر وکا مونگ واشنی راقلل اسم گوریانه و رسیدل از ارتا درست اخلاسه بوم گورا او دریده؟ الله ها غرزیل نستادش غورو دلو فرصت هم داده هر سب و وایا ها غد داده هیسم نشی ویلی سمده بله سوگی خبری وکا موری سویا فراده
څه خبره ده؟ مورې زموږ کور ته عسکر راغلی دی. کله هغوی سره دې خبرې وکړې؟ بل ځل ته به نه ما او نه به مې پلار ووینې. ته څه وایې زویا؟ دا خبرې درته چا ښودلې دي؟ پلار مې زه له ښوونځي نه راوستلم. نن چې مې کوم کار وکړ دا زما د کارونو یوه وړه برخه ده. که حال دې وویل نو زوی نه دې پیلوم، پلار دې هم وژنم او تا به هم پیدا کوم. هغه سونګریان تا له مانه نشي ژغورلی، اپوه شوې هولی؟ هولیه مېرمنې، نن چې مې کوم کار وکړ دا زما د کارونو یوه وړه برخه ده. که ته حال ووایې نو له زوی نه دې پیلوم، پلار دې هم وژنم او تا به هم پیدا کوم. هولیه مېرمنې، ته ښه یې؟ مهرباني. تاسې د خپل خاوند یوسف په اړه څه ویل درلوده؟ مهرباني وکړئ موږ یې اورو. ما مخکې هم تاسو ته ویلي وو، څو ځلې یې ووایم، یوسف زما خاوند نه دی، ورور مې دی. خو دې جلۍ راته وسله ونیوله، ویې ویل که ته خبرې ونه کړې او یوسف ګناهګار ونه ګڼې نو زه تا اوس ستا ماشوم وژنم. ته څه وایې هولیې؟ هغوی راغلي ول چې موږ ووژنې. دا هر څه خو تا وکړل، کور ته مې په زور سره دننه شوې، ما ته دې ګواښ وکړ. سردار وروره، دا خو څه دروغ وایي؟ وسله ورسره ده، وی لټوئ. راسه راسه. خو خو څه؟ تا دې ښځې ته وسله نه ده نیولې؟ ما دا هر څه د دې لپاره وکړل چې رښتیا ښکاره شي. وسله دې ورته نیولې او که نه؟ هو نیولې مه وه. خو دوی خپله راته وویل چې یوسف مې خاوند دی او له یوسف نورو نجونو سره هم ناوړې اړیکې لري. هغوی راغلي ول چې موږ ووژنې او وګورې ښه خیمت شوي، ته موږ یې ډزې وکړې. تا وکړې په ما دې فشار راوړه تر څو ستا په خوښه خبرې وکړم. جلیلا ووځئ. تاسې تمام مزاحمت وکړه، بخښنه غواړو. خو که ده د جلۍ خبره رښتیا وه او ستاسې خبره دروغ وه نو تاسې هم ګناهګار ګڼل کېږئ. که د ویل الله لپاره څه لرئ نو همدا اوس یې ووایئ. ما چې څه ویل هغه مې وویل، یوسف زما ورور دی. جلیلا ووځو. ته څنګه داسې یو کار کولی شي؟ ها له شاهین سره همداسې مرسته کوي؟ ګوره اصلی ته هم په دې جلۍ ډېر په شرم راوړه، نور نه بس ځای. همدارنګه هغه ښځه ما ته هم سمه ښکاره نه شوه، د هغې ښځې چلند بیخي بل ډول ته و. څوک پوهېږي چې هغه رښتیا وایي؟ ډاکټره، که شاهین ناروغ وي نو باید درملنه وشي. تاسې په دې ډول کارونو سره هغه ته زیان رسوئ، داسې مه کوئ. ته به بیا وګورئ چې یوسف یو ښه سړی دی، یوه ورځ به رښتیا ښکاره کېږي. بیا ګورو چې هغه وخته څنګه د شاهین مخته ګوري. دا ته څه وایې؟ ها ته څه وایې؟ تاسې هم خبرې مه وکړه. وایې دوی ما ته کار ګوري، نور نو شاهین باید مړ شي، دا دوسیه باید وتړل شي. د جلۍ وسله راکړه. دا د ډاکټر وسله ده، غلا کړې دې ده. ګوره ډالګیا مشره ملګریا، پته جلۍ ډېر فشار مه راوړئ. هغه مشره وسله ورته ما ورکړه. همدارنګه ما ورته وویل چې هغې ښځې سره خبرې وکړه. مشره هغې ښځې کې والله چې کومه خبره شته. هغه په والله او بالله هغې ښځې اقرار وکړه چې زه د یوسف مېرمنه یم. ډاره شوې ده ځکه سمدلاسه له خپلې خبرې نه واوښته. جلۍ ته دې کار کې کار مه لره. قماندان صاحب څه کوو؟ له پولې نه تېرېږو جلیلا. دا کمره او دا کسیټونه مخبرې هم را اخلم. زموږ پاسپورټونه، دا سټلایټ ټلیفون،
هو زموږ لپټاپ او د سټلایټ لالر زموږ د اړیکې ټینګولو وسیله. او دا څومره ډېر شان شول. کمانډان صاحب، نور نو باید د شاهین لپاره یو څه وکړو. پوهېږم سرداره، د یوسف راپور مې ولوسته. کمانډان صاحب، ښکاري چې یوسف کې کومه ستونزه شه، تر څو چې موږ بیرته راځو که تاسې هغه له شاهین نه لرې وساتئ. سمه ده سرداره، اندېښنه مه کوئ، یوسف له شاهین نه لرې ساتل کېږي. تاسې هم داسې کره ثبوتونه لاسته راوړئ چې د سیمې د ظالمانو لخوا د ترکمنانو ځورول په ډاګه شي. څو شېبې مخکې به ویډیو خپره شوې چې د ترکمنانو په کلیو یې برید کړی، خو د سازمان او بشار الاسد کسان وایي چې هلته مخالفینو ځان ته سنګر نیولی و. سرداره، نور نو دا مسله روښانه کړئ. امر مرځای کې قمندان صاحب. ژورنالیستي پېژند کارتونه مو خپله غاړه کې واچوئ. په رښتیا چې موږ د ژورنالیستانه غوندې ښکارو. تاسو ټول پوهېږئ چې څه باید وکړئ. زه خبریاله یم، ډاکټر کمرمین دی، اصله هم مرستیاله ده. تاسو هم موټروان او لارښوونکی یئ. په داسې یو حالت کې زه مشه کېږم. دا خبرې پرېږده جلیله، موږ سره باید یوازې یوه وسله وي. نورې وسلې او مخبرې همدلته پرېږدو. ډاکټر، موږ څوک مفلم برداري کوو؟ محمد، هیڅ هم درنه پاتې نشي. اسامه ده مرشا اتا نیک نه مکو زر کوي مخکې شي. چې زه 2 کیلومتر وړاندې مونږ ته یو موټر پر ما ده. زه خبر یاله دا شم ماته څه ځان سره ولګ دی وای. ځان مخې اچلای، ځان مخې. ا ستوري والا، زه یو غوښتنه لرم. اورم کله چې کار خلاص شو زه له دې وسایل نه کار اخیستلی شم. که ژوندي ووتلو بیا قمندان سره خبرې کوم. ستوري والا، دا ته څه وایې؟ زموږ د مړه کېدلو ګواښ شته؟ هو، تا څه فکر کړی و؟ هاوین، دلته هره ورځ سلګونه انسانان مړه کېږي. زر کوه چې زه موټر ودارا وای. څه خبره ده؟ پروت پکای، زر پروت پکای. دا مو سدی رزلان زله تاسو خپل سرونه ټیټ کای. ډاکټر، دا وسله د فلم بارداری له کاسټ سره وساته.
زرکا بھائی کتا کی گو آرام آوسائی لاسونا مو پورتا کئی پورتا کئی سامرو کئی آرام آوسائی آرام آوسائی تسلیم شای سامرو کئی رازی مکہ بھائی ملگرو مگ خبری علان یو خبری علان مگ رسانائی کے کار کبو خبری علان یو دازی اونکے دازی اونکے مگ خبری علان یو چلیلا آمیلی دا تلاشی ایکائی کماندانا دوی خبری الان دی مونگ تا یو ویل مونگ بوزای مونگ هم راو استل رشتی آوائی مونگ خبری الان یو تاسه دوارا چه کار کوای از هاگا موتر وان دی او دبل هم لرخون که دی تاسه لیده سیمینا نایای تاسی ترکی آئی ہو منگ ترکی خماندانا دیوی مڑای دوڑای پیسے پیدا کلو ملگریا دی خبری آلی مگ پا پیسو کر آیا ونی بولو مگ دی زائیو نو تا دیر جونال سان را وسی دی مگ دی زائیو نو که دیر خب بالا دی دوم را بالا دیو لکه چه خپلا سیما مووی کار را چه بالا دی آئی خپل حواد مو پریکای را غلی دلتا کارو بار کوای تا چفل مرداری کردی دیر زیانہ میں فلمار داری کڑی دی خو اس میں بدے کامرہ کے حیثم نے دی فلمار داری کڑی کسر ڈبی خیتر شدہ ریکھتی آوائیم تو ورطا ہوں گو را حیثم پکی درشا ہوں گو را قاسم ملگریہ دوامار کا جمالہ آورا ازر کئی ودری گئی ودری گئی زستا سی چون زنو ناخلم ودری گئی ازر کئی تہا ودری گئی رازا رازا تہا ودری گئی زا ودری گئی چون زر دی واخلم ازر کئی ودری گئی دوارا بے شرف آندل دے دیکھو من انسائی من باید دوی کور پیدا کجا لیلا ازر کئی تاسو هم ورسای ودری گئی وای گرانا وای هی ازر کئی تاسو هم ودری گئی چی وانزر مو وخنم خرده مو ودری گئی سمد مو ودری گئی کاکا مگ دو واحد کور لٹھا بو مخا مخ لڑ شای دو واحد لروا دیگی دو آدم آراسم دی خپلا بای وگوی نی مانا نا کاکا جوانده یو سی تم جوانده یو سی Thank you.
کمانان صاحب کو وزر ته وایي چې زوی د مړشونو ښه به نه وي کلارا ته په کارې یو شی په تماشا په تماکه یم مهرباني وکړه موږ سازو ژوند راولې کړو دغه خبرې باندې مهرباني وکړه مهرباني وکړه راځي دمه تر چارج کلاسونه ته تا وګورې تاسو دلته به څه شی انځورونه اخلئ؟ هېڅ همداسې د غرونو د تیږو د ترکمنانو انځورونه اخلو موږ دلته په سخت حالت کې یو د ترکیې دولت ولې زموږ پوښتنه نه کوي د بشر نصاب د سازمان کسان دلته د ترکمنانو د له منځه وړلو لپاره هر څه کوي اوس ایراني جاسوسان هم پیدا شوي دي تاسو څه کوئ؟ ولې له موږ سره مرسته نه کوئ؟ پدې معنا چې تاسو ترکاس کاریای د ترکمنانو د زغرولو په اړه معلومات راټول وکړه په کلي یو څوک برید کوي څوک ترکمنان وژني جیوان زوی دی او افرا لور دی وویل چې دلته په ترکمنانو ډیر ظلم کیږي موږ هم له ترکیې نه تاسو د همدې خبرې لپاره راغلي ښاغلیه د ترکیې لوی دولت د دې پوښتنه کوي چې دلته وړه ډله ترکمنان څوک وژني موږ تاسو ورونه نه یو ملګری موږ ولې د ایرانی جاسوسانو د سوریې جاسوسانو او د سازمان د فشار لاندې راولئ ټول په خیر راغلئ نه راځه مېرمنې راځه وګوره دا کسان خبریالان دي جیوان دوی رالېږلي دي تاسو موږ یوازې پریښودلو دا زما مشر لور زهرا ده لورې دوی هم ستا د ورور ملګري دي پخیر راغلئ خوشحاله اوسئ پخیر راغلئ پخیر راغلئ خوشحاله اوسئ لورې ځه لاړه شه زموږ مېلمنو ته یو کوټه تیاره کړه له سفر نه راغلي دي ستړې شوي به وي ادل دا په دوکانونو کې ستاسو د اړتیا وړ شی پیدا کیږي کومه ستونزه خو به نه لرئ که تاسو زموږ له ستونزو نه خبر شئ شفاده بشه اینا دیسه شی شفاده بی زن روغ ما روغ نیم پاسل که تاسه تا ده شفاده چی فکر موسم شو کماندان سای چلار شای مون دلتا ترکان نا غوارو خوتا سیزمون خبروان وریدا تا اوڑان در آشا
ته هم تور کې ها پروتو کې پروتو کې کامرا واخلا ڈاکٹرا تر چا پیشو بھی کاسانو گورا اسام آدم آرشا برورا پا ہوش آشا سرگاو پاسے گا پاسے گا موری گا سرگا آمارشا دلتا چیر تر اختون شا بابا میو اولو زو بابا میو اولو زو قماندان صاحب اصو اوکو اما شا اللہ دلتا پیانو سرا بای جدی مراسا وشی اکالا دوی سرا جدی مراسا وناشی نو ریتا پیاندا مراشی ناشا زویا پتا سشوی سمگران زویا سامادا تاسو ته پیان موټر ته بوزای زه له قرارګاه سره اړیکه نیسم سامادا ماشا جګړه نه کومه واده پېښه شوې د ترکانو په کلي کې په یوه واده کې عامه وژنه وکړه ډېر کسان ټپیان شوي دي دلته روغتون شه موږ ورسره څه نشو کولی ټول مړه کېږي قمندان صاحب د سیوري کایا سیمې ته یې راولی سرداره موږ هلته به تمه کېږو پوه شوم قمندان صاحب جلیلا ټاپیان مو راټول کړل کوم چې سات ټاپیان ول هغه مو راټول کړل جلیلا جلا کیګو ټول اصلي سره ټاپیان سیو ریکایا سیمه ته ورسوه د هر ځای نه هغوی به یې امره پر ځای کې قمندان صاحب موږ دلته له کلیوالو سره مرسته کړو ډاکټر ټول ما سره پاتې شه اسما ده ماشا ورو سره هم دلته سره یو ځای کیګو Oh!
کماندان صاحب سما وکړل جلیلا کماندان صاحب ټاپیان مو کمانډیانو ته وسپارل کماندان صاحب ته مې خبر ورکړ موږ د واحد له کورنۍ سره د باغ په کور کې یو دلته راشئ امره پر ځای کې کماندان صاحب اصلي راځه چې ځو راغلل ماشا راغله دې خو نه راغای هغه ته هم دلته پاتې شه ډاکټر زر کاوه چې ځو ته ولې نه خپل ځان امریکایي خوشی بکن داسې به کوه خوشی بکن خیر دی خبرنه خوشی بکن ی به کوه خیر دی مکوه داسې به کوه أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رايو علي للشرف أنا لا ترى كيف لما الذي تدور مركز أنا ده أصلا ما شاء خوشی کای سیوری کایا کی قماندانا سیوری دوا ورکا جمالا جواب راکا تور کس کر راغلی دی داس سے کے دل شی قاسم ملگریا ما ٹولے خبر وا اور دلے دا تور کس کر نی دی دا تور کس کر دا آواز مونږ سر مصیبت سنگوریان نے نور سو بشی کے دلے پام کپا آغوی دیر گوا خوان که دی ملگریا دیر لما سره هی چوک سر زوری نشکوالای سنگر مونگر نپیجنم تول واجنم بس نکوی چه تار کوی راوالای ولیم راوالای حال دا چوک دی جورنالیستان دی هغه یې ونیسی ماشه زه یې ولیدلم وامې رېدل ډاکټره وتښته دوی ووژنی بیا تاسې هم راشئ پلاره زهرا یې ژغورل ده کاکا پلاره هغوی دلته را روان دي تاسو کور ته دننه شئ ځانونه پټ کړئ پام کوئ چې زهرا ونه ویني هغوی موږ پسې را روان دي او کامرامین لټوي داسې لاړ شئ وتښتئ هلته موږ د اوبو یو مخزن جوړ کړی څوک مو نشي پیدا کولی زر کوئ لاړ شئ زر کوئ مخکې اسمان دننه لاړ شئ زر کوئ منډه کړئ صبر وکا دنه اجازه نشته خوره داسې مکه وروره سبا شاه نه وینم له دې ځانه لاړه شه زرکه به لاړه شه ته بیا ګډوډي جوړوې ها پخوانۍ ترهکارې له دې ځایه ورکه شه که په شاهین څه وشوې زه تا وژنم نور نه ته شاهین نشي لیدلی راغلی یم چې هغه رسېله بېشرفه مخکشا زرکوا کپشا
هاوین ډاکټر د فلمرداري کامرا او د انځور اخیستلو کامرا پټه کړه. سمه ده. ډاکټر هغه واخله. حالا زرگوی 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 حالا زرگوی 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 دی خواتا تیرشا نیدی تیرشا مهربانی وکا قومندانا مون خبری الان لطاو دلتا دی من خبر والا نه دلی دلی دلتا پرتل من نه نه سوګم نشتا تاس هم تر کې ها دې کار تا وګورا د دې پر ځای چې تاس زما په خو تا وګورځي او زارې راته وګړي چې موږ مو وژنا لما سره داسې خبرې کوي رازیلا نه ترک ما نه آنو سبر وکا سبر وکا سبر وکا زبویگم زبویگم چا کوئی چرت دی تا پو هیگه بودا زرکا وایا هاگوی چرت دی حتا بلان دی دو با مغزم دی حال تا پتی شوی دی دا تا سا وکرل سریه سا دی وکرل پلارا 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 هاگوی زمان جوان وش غور تا سا وکرل لوری هاگوی تا ز مکولی وشلو هاگوی زمان لپارا پردی دی ز ستاسی پارا فکر کن تبیا سنگر اخلی تبیا سنگر اخلی صبر کا صبر کا خوشی میں کا خوشی میں کا خوشی میں کا آرام ہوسا بے غیرت ادا سے میں کوا خوشی کی خوشی کی نور نسن شکا ولی تاسی ورزی زور سر لگی خبری کفم دروازہ ہم بندہ کی سامدہ خاغلے ڈاکٹارا تو روزا میں خوئی سمنے دیکھلی دی پچکارے تا آرام کھڑائی خو دا پچکارے تا آواز نہیں پا دی پچکارے سرا تو واجل کہے گے واج دم دے ماتا مصیبتو کرزی دی ستا پشتوں کسی سامکار نشم کا ولائے سم بکوا خیر دی دا سم بکوا امرسا وکای امرسا وکای حقا شاہین وشنی امرسا وکای حقا شاہین وشنی سبر وکا امرسا وکای مورا حقا شاہین وشنی ما سوزنی داتا ووی چی دی زینو کم دزا دی پتا رکتا آرام موسا دی پتا رکتا آرام موسا آرام موسا امرسا وکای امرسا وکای دلتا یہ چل رہے دیر تنگی کی کلچ میں خوان جی ساتھ لیلی دس پنی بس کے پٹے دیلی ہوین سامدہ دس مرا تا گورا ماشا ڈاکٹر
دا زینا تیریگی انشاءالله چی دی کام اگلی خبری بای نوی آوری دنی دلتا دی قماندانا دلتا دی شاهینا هون خانوشتن کیا